په دې لس میاشتني پروګرام کې ښځو ته د پخولو او چاکلیټي کلچو د خسرو په هکله زده کړې ورکول کیږي. د ترسا او ستفنی په نامه پخوانیو ملګرو د یوځای د پخولو پروګرام د سکل په اولو شپږو ورځو کې پیل کړ. زه د ټولنیزو خدماتو په برخه کې تجربه لرم او هغه د پخلي په برخه کې تجربه لري. نو موږ دا پریکړه وکړه چې په ګډه یو کار پر مخ بوزو. 45 کلنه تیری ګریډیت هم د همدې جملې په فارغینو کې شامله ده. هغه وایي چې د یوځای پخولو پروګرام زما ژوند ته تغییر ورکړی دی. هغه اوس زده کړې کوي چې د لیسې د فراغت ډیپلوم ترلاسه کړي او همدارنګه هغه په دې پروګرام کې له ښځو سره مرسته هم کوي او غواړي چې هغوی دې هم د هغې په قدم باندې قدم کیږدي. زه د پیاوړي کولو شاهده یم ځکه چې هغوی په داسې شي تمرکز کوي چې هغوی یې سرته رسولی شي. د یو کوچني شي څخه کار پیلوي او په یو لوی شی ختموي. په 50 کلونو کې هغوی په خپلو پښو درېږي. رونی بیر څو اونۍ مخکې په دې پروګرام کې شامله شوې ده. هغه هیله منه ده چې یو وخت خپل شخصي رستوران خلاص کړي. دا هغه ارمان دی چې هغې د ډیر وخت راهیسې هیله درلوده چې ترسره یې کړي او دا یې ویلي وو چې کله چې هغه د زندان څخه خلاصه شي نو هغه به دا کار ترسره کوي. دا ماته ډیره مشکله وه چې داسې جرمي سبقې سره زه کار پیدا کړم. ما پر ځان باور نه درلود او روحي تکلیف راته پیدا شوی و. په دې پروګرام کې ښځو ته داسې پروګرامونه هم په پام کې نیول شوي دي چې د خپلو تیرو تجربو په هکله خبرې وکړي، یو بل سره خبرې اترې زده کړي او د کارونو د مسلکي پوهې په هکله سره تبادلې نظر وکړي. ما په دې ځای کې دا زده کړل چې باید د زړه خبرې په ښکاره توګه وکړم. زه دلته یوازې نه یم، ما اشتباه کړې او اوس ترې تېره شوې یم او غواړم پس له دې ښه کارونه وکړم. د دغه راز هڅو او ملاتړ په موجودیت کې دا مېرمنې په دې پوهېږي چې د دوی کار یو با ارزښته کار دی او دوی هغه څه زده کړل چې په راتلونکي وخت کې به په خپل ژوند کې بریالي واوسیږي. رنا دورانی غورزنګ، د امریکا غږ، آشنا تلویزیون، واشنگتن.